انشاءاللہ تعالی زمنگ دا ارادہ دا چکلا بیا د مولانا صاحب سر زمنگ ٹیم سیٹ شو نن سبا دا غیڑ تپ شیڈول دے نو پدی و زمنگ ری تنگو نہ وز دا خپل او دا رشتہ دارو دا دوستانو پ مشورہ بندے دا پیدا خان وی دا احتشام خان او دا چسونه دا کتاب کینڈیڈیٹ تھی کا پا خرکی کی دی کا پا اگرہ کی دی کا پا سیدنو کی کا پا ہر زی کی دی منگ دا دی دا حمایت اعلان کا دا آجی سیب پا اجازت مدی دا الحاج محمد خان سیب زما دا رونو دا دے ملگرو سلیب خان دا لی سونا چا زمان ملگری دی علماء کرام صلی اللہ تعلق بزدا ہوئے چی دا آجی سیب دی دا دا مخ کے نو دم را حدا پوری ما تیاد دی چی آجی سیب دی بکلا دا خکت نراتلل یا با دا دے بار نخکتتلل دار العلوم شیرگل کے بے دا حضرت محتمیم سیب رحمت اللہ علیہ سر خصوصی ملاقات کو او دا حقین بے بیا دعا واغستا او بیا بتلل نو عزت مندو دا مخکن دا دی دا علماء کرام سر اغترون من او محبت او عقیدت چکم دے دا دا مخکنو انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام بتا سلسو چند سیوا عزت در کئی سیوا احترام با انشاءاللہ در کئی دا دا جمعیت علماء مزاج دے دا مون قتل دے مون وارر علویشو چی دا جمعیت علماء اسلام مزاج دا دے چی دا احسان دا چا پزان بانی نپریگ دی لہذا تاسو دا برپور حمایت اعلانو کو مونگ تاسو تا سلام کو تاسو دا شمولیت کلک ارادہ بلکہ شمولیت ہم کڑے دے دے قائد جمعیت سے پلاس باندے با بیا باقی دا جلسے کی گی دے پاکستان کی دا ظلم دا دوکے او دا رنگی دا غش سیاست دا جدا ختم شی او دا سی حالت اللہ را ولی چین بیا اگا حاکم چکم دے پخپلا با خدمت کی خلق بسی نچکن دے کی دروازہ با وہی او دا غبتی فدی ان اعتمادہ دا کرے دے کہ اللہ تا منظور ہوا لذی اخلاق مو پی جان ہر سمات فتور زد سی پتی داغا کی پر گوٹ کے انتا کیا من نوس لے گون تراخ کر رہا انتا کش میں نے انتا پر گوٹ کے بھائیں و اللہ تا کہ منظور ہوا خیر انشاءاللہ تعالی دا کرون بم کی گی او دا اخیرت بم زمان داغی داغی دے داغی خاندان و دا داغی دے بچی ریاض سے بطولو دیر مشکور ماں زمان سرے دے حمایت دلائے ماں نن دا کم اعلان چې دی وکړو دی به انشاءالله په دې باندې مطمئن یي دا کومه فیصله ده وکړه دا د خیر فیصله ده د عزت فیصله به انشاءالله دی په ژوندونو کې به هم خیر او برکتونه وي او دې انشاءالله دا الیکشن دا حالات روان دي نو مصوفیات یې مولانا صاحب د هغې نه چې انشاءالله مولانا صاحب فارغ شي دی به انشاءالله باقاعده په تحصیل کې به غټ شمولیت پروګرام کوي چې کوم هغې له به انشاءالله مولانا صاحب په خپل خصوصي به خپل ټیم ورکوي دا هغې دا زموږ د کور د علاقې یو خواهش دی نن دے خواہش دے علماء کرام سر خپل ملاتړ کو او زموږ باندې خپل حمایت اظہار کو د جمعیت علماء اسلام خپل یو سیلاب دے هغه د دې خلکو هیڅ برابر نه دی د هغې سره ځان نشي برابرولی هغې دا هم ورکړ دی د عزت تحمل نه کار اخلي او د دې مثلو 15 چنده سیوا به د دې درنه جلسې ځکه چې دا محفل دا عزت دا د علماء کرامو عزت دی د دې علماء کرام د یو خبرې خلک دا به یو خبر وردیږي.